سړی د پلار سره په یو قافله کې روان و. قافلې یو ځای دمه وکړه، د دې سړي دا پلار ناجوړه شو. نو قافله خو دومره نه شي ایسارېدی، زیات نه زیات یو ورځ به ایساره شي، دوه ورځې به ایسار شي. هغې سره خو څاروي وي، پخوانۍ قافلې خو به داسې نه وي، څاروي به ورسره اوښان، ګډې چیلې، اسونه، د هغې د ګیا بندوبست به و. د دې سړي دا پلار ناجوړه و، غریب د سفر نه پاتې شو، نه شو تللی. قافلې والا ورته سره ورځ دوه ګزاره وکړله، خو اخره کې هغې ورته وي چې روغ خفه کېږه ما، موږ خو تا ته نور انتظار نه شو کولی. ده ورته وی ځای په مخه مخه، او بس ده به د دې پلار خدمت کوم، که جوړ شو خو ډېره ښه ده، که جوړ نه نو خدای راوستې ده. وی دې سړي د دې پلار خدمت وکړو، د هغه مرض د بیمارۍ په دا سفر کې خو پلار یې جوړ نه شو، غریب وفات شو. چې پلار یې کله مړ شو، ده پې سادر واچوه خوا کې چې کوم کلی دی، هغه کلي ته ورغی چې ودرېږه، څوک وګورم چې زما د پلار د کفن دفن انتظام را سره وکړي، دا خو سفر دی څه به کوم. کلي ته ورغی چې زه مسافر یم، پلار را سره دی، او پلار راته مړ شو په سفر کې، او تاسو مهرباني وکړئ ما له څه کسان راکړئ چې زما دا پلار ما سره ښخ کړي، جنازه پرې وکړي، قبر کفن دفن انتظام یې وکړو، لمبور انتظام یې وکړو. خلکو ورته وی کوم ځای دی، وی دا مخامخ ځنګل کې یا دې لاره کې، وی ډېره خره ته زمون درک، غم مه کوه، موږ به ستا د پلار د کفن او د غسل او د جنازې د ټولو پورې انتظام به وکړو. دې غریب چې راغی، د هغه پلار د مخ نه څادر لر کړه، پلار خو یې مړ پروت دی، چې څادر یې لر کړه، د پلار شکل یې بدل شوی، او د پلار دا مخ یې د خر و. حیران شو چې خدایا دا سو شو، هغه پلار باندې خفګان خو په خپل دی چې دنیا کې الله ورسره دا چل وکړه، چې مخ یې ولا د خر کړه، چې آخرت کې به پیسه کړي. او خدایا دا خو زما ډېره غټه رسوایي ده، دا خلک به اوس راشي، دا پلار به راسره لمبی دې مختبه ګوري، چې قبر ته کوزی، جنازې کوي، دا مخ به ګوري. خدایا دا سو شو، دا خو غټه رسوایي ده، او دې هیبت سره دا د دې سړي دا زوی بې هوشه شو. په دې بې هوشۍ کې دې خوب دی، نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خوب کې ولید، ورسره خپل ملګري دي. نبی علیه السلام مبارک نه دې تپوس کې، حضرت تاسو څنګه رالی وې؟ زه رالم تعالی. ته ولې پریشان یې؟ وی حضرت زه خو ډېر خپه یم، پلار مې مړ دی، او بیا د مرګ نه پس مې د پلار شکل د خر ګرځېدلی دی، او خلک مې راغونډ کړی دی، جنازې لم راځي، او کفن دفن خدمت له راځي، دی خلکو ته به سوی یم. وی کم دی پلار دی؟ مې چې دا دی رسول الله مبارک ته په خپل لاس باندې هغه صادر لرکه، او په مخ یې ورته لاس مبارک راخ کړه، وی فورا مې د پلار مخ ټیک شو، او د مخکې په نسبت نور زلنده شو، خشته شو، مزیدار شو. ما زر خوشحاله شوم، او حضور پاک مبارک نه مې تپوس وکړه، حضرت تاسو څنګه دلته راځي؟ وی زه ستا د پلار امداد له راځم. حضرت تاسو چا خبر کړی؟ ستا د پلار به روزانه په ما درود شریف وی، هغه درود ممال یو فرشتې را رسول، او ما ته به وی چې دا فلانکی د فلانکی زوی د فلانکی علاقې دی، پته یې دومره درود شریف ویلی دی. وی نن د ستا د دې پلار درود شریف راونه رسېده، نو ما د یو فرشتې نه تپوس وکړ چې د فلانکي کلي علاقې یو سړي به همیشه په ما درود وی، او نن د هغه درود رانلل چې دا ولې؟ وی فرشتې ما ته وی چې خو مړ دی، او ستا تا ته حاجت دی، نو تا ته محتاجه دی. ایمې چې ولې؟ وی چې دا هغه ډېر ګناهګار و، دقه درود شریف یې پتا ویلي، نو ډېر ګناهګار و، الله ولا سزا ورکړې ده، او مخ یې ولا بدل کړی دی، تا ته محتاج دی که امداد یې کولی شو.
نو زرا لم جستا دے پلار سر امداد وکم پما بے درود شریف پہ وچ کل را ویخ شو مورا پاس ایدم او دا پلار دا مخنا می سادر لرکا نو دا پلار مخ می ٹک شویم او دا مخ کی نزیاد خشتا دولی را سی رناغانی بریخناتی خط دی و دا نبی علیہ السلام مبارک درود شریف کی یو غٹا فیده دا مارونو دادا که دا درود شریف دا برکت ناستا و ستا دا پلار نو دادا حضور پاک مبارک پا مخ کی غشتیشی وای او دالوی فیده دا کنده لقوی مغا سوابی یو قواکا اگه برکتونه بل طرف تکا خود دین دیر لوی خبر بل نشتا چه ده حضور پاک پا مخ که ده ویلیسی چه فلان کی زوی پتانن دوم رو درود زوی دیدی او حضور پاک خوشحالشی چه اگه خوشحالشی ده اگه خوشحالی ده اللہ خوشحالی ده دکه یو حدیث که ده دیر و زینو که نبی علیہ السلام فرمایی چه زمان خوشحالی ده اللہ خوشحالی ده چاچه زه خوشحال کلم اللہ خوشحال کلم او که چا زه خپک لم اللہ خپک دا بار بار رازی که چا ما تا ضرر رسو اللہ تا ضرر رسو که چا زه خوشحال کلم اللہ خوشحال کلم او چا اللہ خوشحال کلم دی با ما سر پا جنت کی مرگری